جنرال خوشحال سادات او جنرال سمی سادات تا یو افغان سوویل او مقابل کې جنرال سمی سادات کومه بد او بیا ادب خبره وکړه. تازه جنرال مبین سوویل دی ویډیو خامخا تر اخره وګورئ او دا ویډیو اخر کې مخبل نظر هم را سره شریک کړئ. جنرال سمی سادات د جنگ په ډګر کې له خوشحال سادات هم ډیر پیاوړی وو او ډیر کله به هغه خپله د جنگ په لومړۍ کرخه کې جنګېدلو. هغه چې کله هلمند کې وو د 15 ولایتونو طالبان ورته یو ځای شول چې هلمند ترې سقوط کړي خو ترې سقوط یې نه کړ. هغه کله چې اشرف غنی هغه کابل ته ولیږلو په هماغه سبا باندې هلمند سقوط شو. جنرال سمی سادات په یوه تلویزیوني مرکه کې وویل چې هر کله زه پخوانیو جهادي قماندانانو سره مخ شوم هغوی راته وایي چې که چیرته موږ د طالبانو خلاف جنګ ترسره کوو زموږ ملاتړ به کوم هیواد وکړي. هغه وایي زه د دوی فکر ته حیران یم، ولې تل باید زموږ ملاتړ کوم بل هیواد وکړي؟ نور باید خپل افغانان خپل هیواد آزاد کړي. څو ورځې مخکې په یوه غونډه کې جنرال خوشحال سادات او سمی سادات ناست و چې یوه کس ورته پورته شو او هغو ته یې وویل چې تاسې پوره هر څه درلودل بیا هم راوتښتېدلی، تاسې پلاستیکي جنرالان یې، نور افغانان ستاسې ملاتړ نه کوي او موږ باید تل ستاسې مخالفت وکړو. هغه کس لا خبرې ختمې کړې نه وي چې جنرال سمی سادات یې جواب کې ډېره سپکه او بې ادبه خبره وکړه. هغه کس ته یې وویل ته غول خورې چې داسې خبرې کوې. چې د جنرال سمی سادات دې سپک چلند په پراخه کچه غبرګونونه راوپارول او ډیرو خلکو هغه ډیر بد یاد کړ چې یو جنرال ته دومره سپک غږېدل او دومره بې حوصلې کېدل نه وي پکار. بلخوا طالبانو هم د هغه ځوان ډیره ستاینه کړې چا چې خوشحال سادات او جنرال سمی سادات ته مخامخ خبرې وکړې او د تښتېدلو خطاب یې ورته وکړ. جنرال مبین په نظامی دریشي کې خپل عکس خپور کړی ورته لیکلی دی چې د تښتېدلي جنرال سمی سادات دریشي مې اخوستې، ټوپک دی د خوشحال سادات دی، چشمې د اسدالله خالد دی، ټول مې غنیمت کړی دی. تاسې د جنرال سمی سادات د دې سپکې لهجې کارولو باره کې کوم نظر لرئ؟